استیج تر غواړو ما وی چې دا شیرونه دا غې په درناوي کې وم چې دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم سترګې خوږوم او شراب په پاڼه پاڼه لیکم د دوزخونو منځ کې ناستې مخپل خوارو لسلا د دوزخونو منځ کې ناستې مخپل خوارو لسلا د خپل برخې لوی عذاب په پاڼه پاڼه لیکم او ستانه څوک ښکلی هم شته تل دغه احساس ورکوم ستانه څوک ښکلی هم شته تل دغه احساس ورکوم ستا تعریفونه د ګلاب په پاڼه پاڼه لیکم هغه یو سوال زمانه په دوه ګوتې کاغذ کړی و هغه یو سوال ما نه په دوه ګوتې کاغذ کړی و زه د عمرونو نه جواب په پاڼه پاڼه لیکم او ما څومره مینه کړې تا څومره نفرت کړې دی واه جی واه ډېر ما څومره مینه کړې تا څومره نفرت کړې دی اتل نن دغه حساب په پاڼه پاڼه لیکم لاسونو پرکاش زیات ضروري دی ډېر ښایسته ټکی ډېر ښایسته شعر دی دا هغه هنرمند دی د پاره وې او زه دا هم وایم چې د خوشحالۍ موقع ده او په مختلف ټلویزیون باندې تاسو کتلی د شمشاد ټلویزیون هغه ډېره زیات راځي ولې چې مونږ د خپل کور یو نفر ګڼو ساس په درون استقبال